تأتینا موږ په تکلیف کوم د تا راتللو نه مخکې هم ومن بعد ما جئتنا ورسه د تا راتللو نه هم. نو قال د ویلو عسى ربکم ان یهلک دې کې موسی علیه السلام قوم ته یو قسم ته خوشخبري باندې ورکوي چې عسى ربکم ان یهلک عدوکم چې هلاک بکړي تاسو والا دشمن ویستخلفکم او آباد بکړي تاسو فی الارض په ځمکه کې فینظر کیف تعملون نو بس تاسو څرنګه عمل کوو. ولقد اخذنا آل فرعون یقینا منستو دغه د بربادي والا دریم واقعیا ذکر کیږي هلاکت د فرعون او د دې قوم له اول هلاکت ورباندې راغله چې که حدثلی ورباندې راغله. ولقد اخذنا آل فرعون یقینا مو اخذته یعنی ونستل دغه فرعون بالسنین په که حدثلی سره ونقص من الثمرات او همدارنګه کلمې د میوو سره لعلهم یذکرون د دې لپاره چې دوی نصیحت قبول کړي. فایده جاءتهم الحسنات چې کله هم د خوشحالي خبر راغله نو قالو ویل چې لنا هذه د موږ دپاره دی وان تصبهم سیئة چې کله ورسیږي دوی ته بدي یعنی تکلیف ورباندې راغلی نو یطیروا بموسی نو بیا به بدفلي نستله په موسی علیه السلام سره ومن معه او هغه چا چې هغه ایمان راوړی د موسی علیه السلام سره الا انما طائرهم عند الله خبر دا خبر اول چې یقینا دوی چې د پر طرف په نسبت سپیره دي ولکن اکثرهم لیکن اکثر دوی نه دا نه پوهیږي. وقالو مهما تأتینا به او یل به چې کلام تور تلل کې موږ ته په دې سره من آیتین په معجزې سره لتسحرنا بها دې لپاره چې ته موږ ته په دې سره مسخرې وکړي نو فما نحن لک بمؤمنین موږ ته باندې ایمان راوړونکي نه یو. فارسلنا علیهم الطوفان نو موږ راستلو په دې باندې طوفان والجراد ملخان یعنی مفسرین ذکر کوي د ملخان د دوه راغلو تر دې حد پورې چې دوی د کورونو دروازو او کړکیو له کوم چوکټونه دي او بار فصلونه ونې خطا چې ختم کړو چې دی ورته وخوړل ختم کړو. د څو ذکر کوي لکه کومل سپږې شولې ویډیو د چمړې د هغه لګي سپږې د دوی غوښې به خوړلې همدارنګه زفادې چوندخ چې دوی به څه شي خوراک څه شي جوړ کړي نه دوی کې به چوندخې موجودې وي او بعض دا ذکر کوي یاره چې دوی به څه کله خوله کولولې خبرو دپاره خبرې کولې نو د چوندخې به ټوپ کړي خولې کې به ننوتله و دم او وینې والا هغه داسې غذاب چې دوی څه شي خوراک څه شي خو به هر شي کې وینه موجودله تر دې حده پورې که یو د کوم د بني اسرائیلو له کوم لوښي وو نو هغه لوښي به د صفا سوتره وخېسته اوبه ورکړي خو څه کله هم دغه د فرعونیانو ورباندې خوله ولګوله نو وینې ونه جوړېدلې او بیا ذکر کوي ویره که دغه چې ته یو بني اسرائیلي کوم وکړ دې خولې نه اوبه راچولې د فرعونیانو ته نو د طیب الله تعالی چې د بني اسرائیلو د کوم د فرعونیانو خولو ته رسېدل ډایرکټ په وینې ونه جوړېدلې د بني اسرائیلو په خولو کې به اوبه وي خو چې هغو ته رسېدلې ونه وینې جوړېدلې به او د طوفان وي دغه دوی باندې مسلسل شپې ورځې بارونه ورېدلو تر دې حده پورې چې د اوبه د دوی ماریو ته راوختلې او تنګ شو نه کېنستلی شو نه څملستلی شو نه ودرېدلی شو او چې کوم علاقه د بني اسرائیلو هغه ځای کې دغه طوفان نه و نو دوی به د ټولو طوفانونو صورت کې چې کله دوی تنګ شول موسی علیه السلام ته به راتلل او موسی علیه السلام ته ویل چې یاره موږ ایمان راوړو او بني اسرائیل ته هم بیا څه نه یم بس دا موږ پرېږدو به خو چې کله الله تعالی نجات دوی ته ورکړې نو بیا به زړه عادت طرف ته بیا به راتلل بیا ویل چې یاره دا خو موږ دپاره و همدارنګه چې کله دوی د طوفان راغلل د اوبه راغللې موسی علیه السلام ته لاړل چې یاره موږ دپاره رب نه دعا وغواړه چې د طوفان ختم کړي چې کله طوفان ختم شول او دغه اوبه وچې شولې نو دوی سره د فصلونه او همدارنګې میوې وغیره د زیات شین کې زیات شول نو ویلې چې وګوره دا خو د مو خپل خوش قسمتي وه دا خو مو دپاره باران یو نعمت و وګوره د شین کې همدارنګې باغونه هر څه ورسره وشول موسی علیه السلام کومه خبره هغه یې ورسره نه منله نو بیا یې الله رب العزت دوی باندې د ملخانو د غذاب راوستل او دوی چې کوم د تکبر کول نه دی هر څه ورته بیا ختم تر دې حده پورې ورسېدلو چې د کورونو دروازو او کړکۍ له کوم چوکټونه یې دی ورته پړلو ختم کړي وو. آیات مفصلات دغه نشانې دي واضح واضح فاستکبروا نو دوی د دې نه تکبر وکړو وکانو او دوی قوم مجرمین یو قوم مجرمان ولما وقع علیهم الرجز چې کله دوی باندې عذاب راغله نو قالو دوی ویل یا موسی ادع لنا ای موسی وغواړه موږ دپاره د رب خپل نه دعا بما عهد عندک د هغه څه چې تا سره یې وعده کړې دي لئن کشفت عنا الرجز که چېرې ته مونږ د عذاب لرې کړې لنؤمنن نو موږ به خامخا په تا باندې ایمان راوړم او خامخا به خوشي کوم تا سره دغه بني اسرائیل
فلما کشفنا عنهم الرجز چې کله مو دغه دوی نه دغه عذاب لرې کړل الی اجل یو نیټې پورې یعنې څه وخته پورې هم بالغوه چې دوی دې ته رسېدونکي وو نه اذا هم ینکثون نو بیا دغه وعدې ماتوونکي وو فانتقمنا نو موږ واخیستله بدله منهم د دوی نه نو فاغرقناهم موږ غرق کړو دوی فی الیم په دریاب کې بانهم کذبوا بآیاتنا دې د وجې نه چې دوی د دوی تکذیب کول د آیاتونو د مو وله وکانو عنها غافلین او دوی د دې نه ځانونه نه خبر کړي واورثنا القوم الذين او میراث کې ورکړو قوم او خلکو ته چې هغه کمزور کړی شوي وو په مشرق د ځمکې او همدارنګې مغرب د ځمکې التي بارکنا فیها چې مو برکت اچولی په دې کې مراد شام وتمت کلمت ربک الحسنى او پوره شوه د حکم د رب د تعالی په ښایسته طریقې سره په بني اسرائیلو باندې بما صبرو د هغه وجې نه چې کوم دوی صبر کړی و ګوره مخکې موسی علیه السلام ورته ویلو ایتونو کې ذکر وکړه چې تاسو صبر کوو او دشمن هلاکېدونکی دی نو دا دشمن یې هلاک شول او د ځمکه د برکت والا دوی ته پاتې شول په میراث کې ودمرنا او مو دا ټول هلاک کړو ما کان یصنع هغه څه کوم دوی جوړولو د فرعونیانو او قوم د دې له وما کانو یارشون هغه څه کوم دوی چتونه جوړولو د چتونو مطلب چې دوی د کومو انګورو له باغونه وو دوی ته چاپړې غونې جوړ کړي وو په دې باندې انګورو ونې یخې وې نو دغه ټول هر څه مو بني اسرائیل ته ورکړو په میراث کې وجاوزنا ببني اسرائیل البحر او مو پورې بچل دغه بني اسرائیل په دریاب باندې فاتوا علی قوم نو دوی راتلل او په یوه داسې قوم باندې یعکفونه چې هغو رجغ شوي وو علی اصنام لهم په بتانو باندې چې دوی دپاره وو نو قالو دوی ویلو یا موسی جعل ای موسی مو دپاره وګرځوه یعنې جوړ کړه دغه شاندې خدایان کما لهم الهتون لکه څنګه دغو دپاره خدایان دي نو قال ویلو موسی علیه السلام انکم قوما تجهلون تاسو یو ډېر جاهل قوم یو دوره غضبونو مصیبتونو نه قهرونه الله تعالی خلاص کړو او د الله تعالی په خپل قدرت کامله سره چې دوی دریاب کې پورې وستلو بغیر د اسبابو نه او بیا چې کله دغه بوتان کسي نو بیا زوړ عادت سوي دا ورکې راته کېږي ان هؤلاء یقینا دا خلک چې دي متبر ما هم فیه د هلاکېدونکي دي برباد دي هغه څه کوم دوی په دې کې و باطل او باطل دي ما کانو یعملون چې کوم دوی عمل کوي نو قال موسی علیه السلام ته اغیر الله ابغیکم آیا زه لټوم تاسو دپاره سوی د الله تعالی نه بل اله وهو فضلکم او دا الله تعالی چې تاسو ته یې غوره وړه درکړی دی په زمانې د مخلوق باندې واذ انجیناکم من آل فرعون چې موږ تاسو ته یاد کړو دغه وخت چې کله موږ تاسو ته نجات درکړی فرعونیانو نه چې یسومونکم سوء العذاب چې تاسو ته یې ډېر دردناک عذاب درکول یقتلون ابناءکم قتل کولی به بچي د تاسو را ویستحیون نساءکم او بهایې کولی ښځې د تاسو والا وفي ذلکم براء او په دې کې تاسو دپاره نعمت دی طرف رب د تاسو نه څه لوی دی ووعدنا